Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. और बस नेक्स्ट कमांड ची दिया मंगवायु पदे के मुंग सरा डुमने दा पदशु position the selected object on the page text is automatically set to wrap around it rakam picture ची मंगा select करे दे position सरा चिकदा सो picture दा कवे position वला कवे नो चिकदा सो क्लिक के और दा सो रिकल करी न ऑटोमेटिक दा देना टेक्स्ट अराउंड राजी ना लका मिसाल लगी दा सो लिकर करी दस यो लास्ट पैराग्राफ ना चिकदा दा पिक्चर डबल पे क्लिक कमा और दा पोजीशन वाला चेंज कोम फॉर एग्जांपल तक जरा वाला परसेंटर बाने तो सो करे दा लीगल देना पखपला अराउंड राजी ओ कता सो अराउंड ने इस्तेमाल है और दा सो वाडे ची दा पिक्चर दा गलत सही दी खुदा लीगल लेत्रना अराउंड राशि नो दिलते ना दा सो बिया कुल शी चे स्क्वायर वाले ना नो स्क्वायर की तने लीगल पर स्क्वायर शक्ल के राजी क फॉर एग्जांपल ता सो टाइट वाखले नो टाइट की दसी विच लीगल तेन लगा पासल लरीना टाइट राजी टाइट दा के दा पर इस्तेमाल की ना लीगल वत लग राजो शी का स्क्वायर जवरम लग ले की ता सो दी लीगल तो ता सो करे तो से टाइट वारम न लग वत राजो तेगी नोर हां कजे बिहाइंड टेक्स्ट वालम लीगल लो शाता बराशी और गजे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट वालम न सबई द लीगल दा पास बराशी बिया लीगल त्रिला शादा न कजे दे के वालम टॉप एंड बॉटम लीगल बती बरख का तराशी कजे थ्रू वालम न गेर शा पेरा वत न राशी दर्शन गजे एडिट रैप पॉइंट वालम ना नदीजा की दा पॉइंट्स रलना मिसाल कदा जरा जो तुम गुरदा जो कोलेशन पे लिखला मोतरा जो तोले या लरिकोले हमशम नो ज्यादा देगे चिकम नॉर्मल इस्तेमाल की आगा स्क्वायर दे सही स्क्वायर कमांड दर्शन पोजीशन की पखपल दा सेट की मिसाल कदा पोजीशन 10 वाले गोरा पखपल स्क्वायर कमांड सरा सेट की के मिसाल ज दा वाला पखपल सरा सेट की और दर्शन मंग सरा पदे के अलाइन कमांड दे और अलाइन कमांड नमक के तासु ग्रुप तो गोरे बे अलाइन माने सेंड टू बैकअप दीवाने में कार करो ओ क ब्याम बे तासु आगे बला वीडियो की नए पोशे तो दे वीडियो की बताओ गोरे दगा कमांड न मंग यो ऑब्जेक्ट बाने को ना लका फॉर एग्जांपल यो ऑब्जेक्ट पजल लगे ड्रा कर बोले ऑब्जेक्ट ड्रा करो मा लेट्स सपोज दायो तो यो कलर को दिखा बल कलर को और एग्जाम ची दा कम ऑब्जेक्ट दे शादा इदा रे पास राशि ना मतलब लगे सको मा ब्रिंग टू फ्रंट अखला ब्रिंग टू फ्रंट सेंड टू बैक ब्रिंग टू फ्रंट को फॉर एग्जांपल दा मुंग सर द्वदिना लकदा कंट्रोल बाने क्लिक को मबल यो कॉपी त्रे ना अखला नो सोशु द्रेशु उसके दबाने से क्लिक को म ब्रिंग टू फ्रंट सर द्रेवण ना रोडी ना जेम ना सिर्फ द दी ओने दे राउडी रेबल ना रोडी ना नो आगे दा परस सको मा दल लगे जरा आजम जस्ट दाखलम चिरा bring forward यो पेरा बराशी कसे बियावल ची bring forward बियाव पला पेरा सही दा और कदे की तासु दा कमांड के चदा लिखलो शातवी लगा फॉर एग्जांपल लगे तासु टेक्स्ट हम लिख ले देना नगरदा लिखलो शादा बराजी ना दगरे तासु लिखलो मखता बराशी सारी तो डबल से क्लिक अप लगे जवालम चरा सेंड टू बैक या लगे वालम चरा सेंड बिहाइंड ऑब्जेक्ट्स सेंड बिहाइंड ऑब्जेक्ट्स नो दिस के बिया दा कमांड चरा सेंड बिहाइंड ऑब्जेक्ट्स और अगर लगे ल ब्रिंग फ्रंट ऑन टेक्स्ट लेकिन दोनों की दा फर्क दोनों लगे 10 क्लास खबर नखकारी बल पदे की अलाइन ने ना तो अलाइन लेफ्ट साइड ते लाशी सेंटर ते राशि और राइट द लाश या साथे द अलाइन चिकी की उस दर सब पत्रुबाने की अलाइन टू मार्जिन पर जरिए बाने की तो कचे मार्जिन चेक लगे दले ना वन लगा मार्जिन लगे दले तसो कर दे मार्जिन ना बदे दे खवाना राजी का तसो लेफ्ट साइड पे राइट पे टॉप पे बॉटम कजदी मिडल तरावलम ना अलाइन मिडल नो द पेज चिकम मिडल ले गोरल राइट साइड तलता बराशी को ज परसेंटर वाखलम दलना दापा सेंटर बाने शी ना बिल्कुल मेडल बाने मतलब पेज आ जरूरत नो द अलाइनमेंट चली जनाब अगम सरा पसकी की अगम सरा द मुताबिक की अकॉर्डिंग टू मार्जिन मुताबिक की वले कता सु सेंटर रख ले ठीक त पसंद रखरा है ज मेडल लम बिल्कुल प मेडल की बरा कंट्रोल शिफ्ट नहीं सम साइज या तो मतलब
نو که مثال دی پیج لمنګه پیج لیاوټ ته زو اورینټیشن کې دا منګه لینډسکیپ کو نو هم دی په میډل باندې مې بي موجود وي دا شان پدې کې بل یو کمانډ موږ سره الاین ټو پیج کدا چیک زو لاګوما نو ګره هغه نه خبره ختمه شو اوس دا مارجن هم د کراس کې کزه دیم لیفت سایډ ته لاړ شه بالکل ګوره مارجن هم کراس کړو نو ٹھیک ہے لکه دې کاپی ځخلم دلته راوړم دا لکه کوټه کو اوس تاسو ګوره کدل لکه فار ایگزامپل الاین ټو مارجن لګیدلی او ز لیفت سایډ ته راشم نه نو که تاسو ګوره د دې مارجن نه اخوالي نه زیدل چې کم مارجن لګیدلی او دل لګه که تاسو ګوره د دې کم کمانډ باندې الاین ټو پیج میں اغسته او لاین ټو پیج کې ما لیفت یا رائٹ سینټر ځالم نو ګوره بالکل پر دې طرح دا شاند سو میډل باندې مغسته شي دا شاند سو پر سنټر باندې مغسته شي بل پدې کې دې موږ سره ډیسټریبیوټ هاریزونټلی ډیسټریبیوټ ورټیکلی دا ډیسټریبیوټ شری دا یو سټیپ تاسو ته وړي نه لکه چې تاسو ته بالکل ډیسټریبیوټ شي لکه فار ایگزامپل دلته نه زیو ټیکسټ راولم لکه تاسو ګورئ ښه زیو ټیکسټ ته لیکم سمپل ټیکسټ ډیلیټ انسرټ تزم ته لګیو ټیکسټ راولم سمپل جست لیکم a دا سکوما سکویر ٹھیک شو جی کنټرول شیپ سره سایز ده کنټرول شیپ باندې کوته एकदम چې لګ راکوټ شي کنټرول شیپ زړه کزه کني سمجھ رہا اخوا دې په تختی نه دا زړه دې په کوم صحیح شو جی دل ز کلر وائٹ ورکوم دیزنا فل کلر کولش هم کنه ډبل چیک کلیک کم دیزنا کلر یا بالکل بلیک او زما چې دا دوه یو بل سره لګ برابر راشي دا دوه مزه سلیکټ کم شیپ سره برابر دوه سلیکټ دلته کې وزرا شم جناب دا بزواله ما ډیسټریبیوټ هاریزونټلی ډیسټریبیوټ شي کې ګور دا یو بل سره بالکل آمنے سامنے راځي نه او دلته کې وزرم ډیسټریبیوټ ورټیکلی نو لک معمولی ک ډیسټریبیوټ کې هاریزونټلی یا ورټیکلی چې هاریزونټلی ته ډیسټریبیوټ کې دوه یو شان راځي او که مثال دا شو کوم چې لګي والا ما سنټر نو ګورا هغه بل ټیکسټ شاته چې دی هغه شاته یو دا په د پاس رالو نه که زلک معمولی ډیسټریبیوټ کوم ډیسټریبیوټ ورټیکلی نو اوس ګورا به بل د سکه ته برابر راځي او دا کمانډ موږ د مقصد پر استعمالو لکه فار ایگزامپل یو دغه جوړو یو لاین جوړو موږ مینولی کولې شو داسې کنټرول ایرو کی سره تاسو موږ کولې شو دغه شان پدې کې بل یو کمانډ دی هغه کوم هغه تا कंट्रोल C कंट्रोल N कंट्रोल V और जैसे कि पेज लेआउट बार क्लिक का कमांड बांध शी लैंडस्केप वाला टूल डिजाइनिंग दिखा दे सर से कलर को मेरा कलर को जनाब ब्लैक कमांड डबल क्लिक फिल कलर दी वाइट से दी कंट्रोल बाने को तो एकदम कंट्रोल बाने और लग मामूली साइज को तेरा से कुछ इदा मुफ्कुलक मामूली चियो कॉपी थी नौ दिन कंट्रोल बाने से बता के दगलांदी ने कॉपी ज ब्लैक रावला सरा वाला बिल्कुल ब्लैक दगलांदी ने में सेलेक्ट करे ना सेलेक्ट को बिल्कुल ब्लैक चोट लाइन मोट लाइन दी बिल्कुल ब्लैक दस अलग बरफ तो स्टार जुड़ी ना जुड़ी देखिए तरह ऐड का पकी और टेक्स्ट सच्चे पकी लिखे फॉर एग्जांपल साइज वाला ज्यादा है सही था सेलेक्टेड कंसोल ठीक है نو اصل کې دا شیفټونه دا ډیزاینونه په دغه طریقې سره جوړي ډبل ډبل کاپی دی بس او کوم مثال دی یو ټیکسټ دی یا دا لیکل دی دا یو بل نه لري دی نو دا سلیکټ کوم دا باندې کلیک کوم بیا دې ځکه دغه کمانډ استعمالېږي نه لکه ز الاینمنت کمانډ استعمال چې سانسر صحیح ده زه استعمالو مثال لیفت سایډ ته بیا زی زه رائټ استعمال کوم رائټ ته بزی که زه میډل استعمال کوم میډل او سپیشلی تاسو ته مو وی چې
کله چې مونږه دوه آبجیکټ رايوځای کوو نه لکه دا مثال لدینه لګ بیل دا بیل نو سپیشلی مونږ دواړه سلیکټ کو شیپ سره او دغه کې به دا کمانډ استعمال کوو اوس ګورئ دلته اتوماتیک کده تاسو له الاین سلیکټ آبجیکټ نو کوم آبجیکټ تاسو دا چې کو لګو که مثال سنټر ته تاسو کوي بالکل دا غي آبجیکټ سره بخوا یوځای کیږي اوس دا کومنو دغه مقصد د پر دي نور پکې دا شته نه که فار ایگزامپل تاسو موو کوي یا بهر کلیک کې بیا تاسو د یو ځای بل ځای ته وړئ نو یو ورلګي خو بل نو بیا موږ سکو دوه به سلیکټ کو او دغه کې بسو کو جنا دوه سلیکټ د پر لاندې او پاسنه سلیکټ کا دلته کې تاسو راشي ډرایینګ ټول ته او دا ګروپ کا څنګه ګروپ نو چې تاسو ګروپ کې دا یو فایده چې تاسو یو موډ نه دوه ورلګي که فار ایگزامپل تاسو په دوانه په ډبل کلیک وکړو او دا ما ان ګروپ کړل نو ان ګروپ کې دا چې دوباره ګروپ ختم شي زم یو لک دیخو راشي دا بل دا سره راشي او بیا زرا لمه که هر ځای کې ما کلیک کړی خو چې یو مې سلیکټ کړی یا ډرایینګ ټول تر علامه دې کې مې ری ګروپ کړل سمېدل ری ګروپ نو ری ګروپ چې دی په هر ځای کې د سره د اتوماتیک بیا ګروپ کېږي دا وره کنټرول زد خدا یو صحیح طریقه نه صحیح طریقه درته ځوانه یو ځای ویل کوم دا دوه چې سلیکټ ګور اکثر یو نه سلیکټ کیږي بل سلیکټ کیږي د دې کې سلیکټ باندې کلیک کاو سلیکټ آبجیکټ د سلیکټ کاو او هغه نه پس کا ډرایینګ ټول یا ټیکسټ ټولز دې د راشه ګروپ ہے صحیح بل پدې کې ما سره دی ویو ګریډ لاینز نو دا کم پرنټډ ایریا چې ستاسو د پیج دی کنه یا کم ایریا پرنٹ کی راځي لیکل په پرنٹ کی نو ګریډ لاین ته هغه خای ګریډ لاین ختمو دا پر چیک لري کا او بس نیکسٹ آپشن چې دی ګریډ لاین سیټینګز دی لکه زوی مو چې رقم ګریډ لاین دلته راځي نه لکه لګي زولم ډسپلی ګریډ لاین آن سکرین نو کله لګي شو شي ګور ګریډ لاین خورال او د دې چې کوم کالم یا رو وایس راځي دغه سایز یا دول یا کمول د پر موږ ګریډ لاین سیټینګ استعمالو لمنه عزت تاسو ته چې ګریډ سیټینګ دی نو ګریډ کې زور کوم چې فار ایگزامپل یو دی 1 انچ وی دا بل له هم ورټیکل سپیس 1 سمثینګ پوینټ دا ګورته لګي لاین دا پرنٹ کې راځي نه کنټرول F2 کته سو اخر نو پرنٹ کې راځي نه خدا د صرف خې سره سره چې کوم پرنټډ ایریا دا نو هغه دا ایریا دا او دا چې لګي دی snap object to other objects snap object to other objects مطلب دا دی چې دې ځکه فار ایگزامپل تا کله ګریډ لاین لګولې او دا چیک لګیدلی نو کتا سو یو آبجیکټ دی بل آبجیکټ تر مخ کې کوي لګي راځوخته نو دا هیڅ کله نشي زګه دا بجم بګی لکه فار ایگزامپل دا زلک معمولی راځوخته مې نو ګره تاسو موس لګ راځوخته ما هغه اتوماتیک جمپ وکي دا نو که مثال دل نظر شمه او دا ځکه کې دا ګریډ لاین سیټینګ تا دا چیک اف کما اور اوکے کما اوکے نه پس تاسو ګورئ بالکل لاجوک تو لپشم خو اوس هم نه کیږي ځکه چې ګریډ لاین لګیدلی نو چې کله ګریډ لاین لګیدلی نو دا مسله بیا هم راځي ولې ګریډ لاین کې دا خبره شته دا ولې کوي ګریډ لاین زله لیکوم اوکے کا اوس ګورئ زرا جو کوم تاسو ګورئ صحیح کنه چې ګریډ لاین ختم شو دا یو مسله سولو کی نو بیا جمپینګ نه دی یوځای کی یکدم نه स्नैप मतलब दे चोक को हल करना स्नैपिंग का स्नैपिंग और डिस्प्ले ग्रिड लाइन यूज मार्जिन से दे यूज ही मतलब द ग्रिड लाइन उदा से द ग्रिड लाइन डिफॉल्ट बने मक क्लिक करे से डिफॉल्ट बने क्लिक द ग्रिड लाइन हो गया आरियो सर बोला तो गोरे दिन साइज का मावल या साइज या तो दा हम शुरू द कमांड या साथे द अरेंज कमांड से दी अरेंज एंड साइज द मुंग से दल के मरा गले दी इंसर्ट की कोम मंग कमांड को पिक्चर सरा हम राजी देख ले पार्ट सरा हम राजी शेप सरा हम राजी दिस चीजों सरा राजी ना और दिन अलावा चले या साथे द पेज लेआउट के ज़ाल ना हम रागले जा रहे हैं उमगा कमांडो ये सेम टू सेम उमगा दी खुदा ज़ाल रागले तो फॉर एग्जांपल मंग मख के लाडम शुरू दाला उसना तजरेम च दाला या साथे से मख के दारा रवान नो बिया मंग लगा स्किप कुछ के चला डी दाला के अच्छा नेक्स्ट कमांड जी देवा पसे मंग सरा शेप्स थी ना शेप्स हम पगी यूजुअल शेप्स हो बगरान ने मुख्तलिफ शक्ल ना जोड़ा कना या सब मुश्किल ना बिल्कुल तासु कोई से फेल कलर और कावल हां अच्छा देखिए नोरे खबर इसका खैर दावा तो जो मिसाल तासु यो शेप जोड़ा है डिजाइनिंग कांसेप्ट अच्छी नो आप पगड़े कोले शक्ल ना जोड़
لکه دلته زه راځم شیپ باندې کلیک کوم په شیپ کې فار ایگزامپل دا اخلم ورټیکل اینډ دا زیاتره د چپټر لپاره موږ یوز کوو چې کله بل چپټر یوز کیږي یا شروع کیږي نو موږ دا ورکو یا سلیسن وینو رائټ کلیک اډ ټیکس او د کې موږ لیکو انټر کنټرول ای سره سنټر ته لیکل انټر او د کې موږ لیکو فار ایگزامپل موږ لیکو چیرې کمپیوټر introduction دا لیکلم سلیکټ کړل کنټرول شیفټ ګریټر دن سره سایز راځي زیاتېږي نه کنټرول شیفټ ګریټر دن کنټرول بی سره بورډ کیږي چې کلرز وغیرہ یوز کول شي نو دا دغه مقصد لپاره خلک استعمالي شي کله بل یو نیکسٹ چپټر شروع کیږي نو هغه مخکې د تدریس باندې بیان شروع کیږي دا شان نورم په دې کې شته تاسو هم چې ډیزاینینګ کنسپټ چي نو په ګډر کول کار کول شي فار ایگزامپل یو دغه پکې جوړو چې پاتې ولې زه داخلم جناب دا فلو چارت کې دا مختلف دینه یو شکل جوړو کنټرول سره دینه کاپی الم سره کنټرول سره دا لګري سایز کوم ناسي او دا راکته کوم لکه معمولی داسې دې د ز کلر یو ورکو هغه کلر سیم نو ګوره یو شکل درنه جوړیږي نه دا ورې سال سایز یا دا زیات کیو نو دوه یو ځای کوي ځکه چې یو مو کوي بل پاتې کیږي څه وکړي دوه وسلې کوي او ګروپ کوي تاسو د جلې مل جلې پکې کړه نو هغه پکې بیا دا لوګو کې ګورو دا کیسه ډیره دا راولې ورو دلته نه دا روز ولیدا سي پکې ورته ځوخلي تاسو ته جوړوم بیا لګیا چې نو ټوله شیطان یې دلته نه شیطان ډرا کې کنټرول باندې ګوت کیږي نه دله یو کلر د ټول سلیکټ کې د ویني کلر څنګه دا هم دا پتر نه ها اره بیا شیطان یې ها تاسو به کوله حصہ په ډیزاینینګ وغیرہ پکې وکړئ صحیح تاسو کریکټ ډیزاین نه دی پکې ډېر پکې فری نو صحیح ده نو شیپ ګډر کوله کمانډز دا ډېر کوله شیپ نو نشته پکې نو تاسو پکې دا یوز کول شي دا مختلف ټیکنیک لپاره یا مثال زه تاسو پکې یو کمانډ یوز کوم نو فار ایگزامپل لکه دا سوري او دې ځکه د تھینکینګ لپاره موږ دا استعمال کوو یو تھینک یا ډیزایر لپاره موږ دا شی استعمال کوو نیوز پیپر کې ودا سو دې ځکه خبر لیکل شي دا څه ده کړه نو دا هم په شیپس کې کیږي نه دا ورته تاسو زه تر ډیزایر لپاره یا تھینکینګ لپاره خلک دا شی نه بس ښه شیپس پسې ان شاء الله نیکسٹ ګروپ نیکسٹ کمانډ سمارټ آرټ نو پدې باندې ان شاء الله